هغه یو بنیری کیسه به درته وکړم. موږ سه یو بنیری و نو ترسکون ته مو بولې وکړنه نو دا ګډ غوښه مو بې وخوړله. او چې دا ګډ غوښه یې وخوړله او سبا یې د چلوکو چې دا غوښه یې راخیستلې ده که نه, اوس لاړ دی پټیله, پټیله چې لاړ دی نو اوس کند مندې ورته کنه اصلې ته غوښه یې پکې یخې ده که نه. نو موږ ورته هلکه څه کې څه کوې هلکه, وایي دا ګډ غوښه کرمه ګډان به راهېږي. موږ دا بل ملګری خو هم بنی رو که نه, اوس دا اوس موبایل زر موبایل جیب نه زر زر موبایل وایستو که نه, دا موبایل یې ورکو, وایي دا والا چې ډیجیټل ګډ پیدا شي.